نجیب افغانستان و ارگانهای امنیتی افغانستان بررسی جنگی و هی دیدگاه است که ما آرزوهاییم Yes, and all again is the key is for them to ask. We won't operate independently inside of a sovereign country. As each district transitions, we will respond to the request by the host security arm. چه یو ځل بیا د خپل امنیت ثبات ټینګتابه بیا رغونې او جوړونې او د راتلونکې هوسایۍ او سوکالۍ مسؤلیت او دنده د خپلو غښتلو شازلمو او ګران هیوادوالو پیاوړو مټو ته وسپارو.